الفرحان انسبكتور سيرجيو راجل في عمل دفتر الجامعه. Mr. Joseph, Mr. Hassan. ديخوا سر بس شروع کیا سرکار کرنے کی
دونوں دی ایس ایس ایم او د ڈی ایم سی دونوں پدرمند میں منو تو سو دته کې د سمپرک تو پراسو د تاسو ته چلے ګم او داسي په نو د ورچې مې نو کاري پاتې یعنی د زیارت ورځو او باران ورې دو سار وخت مو ته ایلا ملا شو چې د دې مودي د نجات څنګه د وجه نه درې بیخ یو یو دوه کټیان چې دي هغه چې یعنی یو نامعلوم ورو چې دي هغه سفر کړی دي موږ راغلو په عبارت کې موږ هغه ملاحظه شو او په دې باندې موږ دونه موږ پوخوا ورسو موږ فایر کړی شو رجسټر مې او زمونږ پولیس ټیم چې څو سیټ او فهیم خان انچارج یو او شریعت خان زمونږ د انویسټیګیشن وینګ څارندار دی او زمونږ نور د پولیس ټیم مرګري چې هغه یو انتهایی یو بهترین سټرګل شروع کړو د هغه او موږ د سی سی ټی وي کیمرو په ذریعه باندې په نوي کلي کې کوټې نوي کلي کې موږ دا پته ولګول چې دا قسم ډاکشن چې په دې کې دا میږي چې دا ورولې شي نو موږ هغه د ټیکنیکلی ذریعه په ذریعه باندې او دغه رنګې د مخبر په ذریعه باندې موږ دې دغه ته ورسېدو چې دا میږي چې دا لندن ډېرې ته ورولې شوي دي او هلته کې فضل آباد نومې ځای دی چې هلته کې دا میخې دغه دي دوه درې ورځې مخکې بیا دا دوه درې ورځې کې دننه دننه ده نو موږ ته دا پته ولګې دا میخ چې دی شر دی ول دی ګل مشیر او د هغه سره نور ملګري وو چې دا دا ارشد چې دی او د ده دا یو یعنی روزګار دی د دې نه علاوه په ده باندې په مردان کې په برخیله کې په ده باندې نور هم کیسونه دي نو موږ یعنی د مخبیر په ذریعه باندې دې ته ورسېدو چې زموږ د ډیویژن د میخې چې دا ارشدو او داغه سره یو لقمان دی یو کامران دی یو سلمان دی او د دې د پلار نوم دی بخشي کریم نومې دی او دا د فضل آباد الاډن اوسېدونکی دی نو دا میخې هلته جوړېدلی شي دي نو بس زمونږ ټیم بیا یعنی هغه درک ولګوو هغه د یعنی ښه بهترین هغه ټکنیکس موږ استعمال کوو هغه ځای ته موږ ورسېدو نو چې کوم میخ ډاکسن کې چې هغه وړلی شوي دي هغه ډاکسن هغه موږ هم ریکارډ او لکه د بد مرغ هغه پیلل چې دی هغه ملزمان زمونږ ده یعنی روخوش دي خو انشاءالله العزیز زمونږ هغوی پسې سا یعنی سټرګل یعنی کوشش جاری دی او د الله نه امید لرم په دې ورځ به کې به انشاءالله دغه موږ ګرفتار کړو او زه د خپل یعنی د ستاسو د دې کیمرې په وساطت ستاسو د میډیا په وساطت زه خپل یعنی د خپل سرکل او بالخصوص د کوټي او د ابوهې خلکو ته ځوانانو ته زه دا سوال کوم چې کله داسې په دې علاقه کې یعنی یعنی داسې خلک راځي چې هغه ناشنا یې هغه تبه مهرباني وکړئ زموږ د پولیس ټیم سره که زما سره یې که ریسي کوزم سره یې که د ابوهې د امکار شي د هغه سره رابطې کوئ دا قسمه د غلو ده یعنې د غلاګانو دا کوم واقعیت چې دي دا زمونږ په دې ثابت سرکل کې واحد په دې ابوها کې دي په دې ابوها کې تقریبا په دې دوه زما په دې ټینې ورچې دی کم از کم دا څلور میاشتې زما ټینې ور روان دي په دې کې درې میخې پټې شوې دي دغه رنګې یو غوا او یو ورسره بچی دا د یو مرګ نه پټې شوې دي یو غوا یو بچی چې دی د هغه ورسره د بل نه پټې شوې دي او دا درې میخې چې وي سره د دوو بچو یعنې دا یعنی مورې پټې شوې ځان ټارګیټ دی چې دا خلک راځي او دلته کې دا کوي نو زه د دې خلکو نه د خپلو وروڼو نه دا زه ګیله لرم یعنی په هغو باندې موږ لاس ورکړو او دا کسان چې ما تاسو ته په دې کې درې کسان چې دا د الډن دي او دا ارشد چې دی بیسیکلي دا د پتیپور ده او د اوسې کې په سړوشا کې مردان کې دې راځي او دلته کې غلاګان کې یقین وکړه د دې ځي کسانو سره خامخاش دی نو زه د دې خپل یعنی ستاسو د کیمرې په وسط سره تاسو ته ریکوست کوم میډیا ملګرو چې تاسو له چا ته رسوسی زه خپل ډی ایم سی مشرانو ته هم دا سوال کوم چې تاسو د علاقې سپینرو کې ډېر ښکلې قدرمند مشران دي سلام کدا چې په څوک دا کوي نو تاسو مې راوړی کوی چې سیول خلک مونږ ته نشي راتلې نو تاسو به ځینې مونږ ته لګځای اېدلا راوړل ته دا څه خلک چې دا لکه د دې یعنی د دې کلی سړی په مخه مولوي ستي
نو په دې کې به تاسو زموږ سره مو ان شاء الله تعالی ته ونه کوي د دې کسانو چې ډیاري چې رقم غلا چې اوس موږ ریکارډ پر ان شاء الله لږ به دې دوه ورځې کې به موږ راځو چې دا د ویزې ښه کسان به دې خامخا مول شي نو زه د خپل تفتیشي افسر چیرا چې څوره پردا کسان موږ گرفتار کړو یی مکمل به 100% 200% به سیډیار دي د دې علاوه د ناظم صاحب ته دې سیډیار ورکوم چې تاسو زموږ سره په دې کې تاسو ناظم او په بوا کې دا راغلی دي دا زموږ په دې چلور مې چې دا پنځه مشه پکې مغلا چې دا سریپ او سریپ په بوا کې دي نور زموږ په شه موضوع کې غلا نشته په بلیکوټ کې نشته په مادیات غالیګي کې نشته زموږ افسوس دا دی چې په دې کې ده نو موږ ګورې ستاسو د ګیله مونږ یو چې په دې کې زموږ سره تاسو یې نه لاس راسته ده ټیک شي نو بس دا به زموږ خبرې وي محترم رئیس پی صاحب احسان الله خان سی چو صاحب محمدی خان رشتری سی چو صاحب بدر رحیم صاحب رئیس صاحب دا بریکوٹ دا پولیس و ٹوٹل ٹیم السلام علیکم بڑی آدر استاسو هم ډیر شکریہ دا کوم چرا لے او دا پروگرام دا کولا او کولی دا رئیس پی صاحب چکے خبر اوپڑی نتین دا مجمی ہی چیرا دا بریکوٹ پولیس چیزی دا الٹ دی او دا دی علاقے پا خدمت کے شپا ورد انشاءاللہ جدوی دې ما مشهور دي تمہاری ته یونیم کلو شو او زه د نو سوات د پولیس نشم ویلو د ریپورت پولیس شې دي نو دوی زما سره د بلان ته فکر شم او زه تا نه دا غوا ته دې تا نه نو دوی زما سره په هر مسله کې ولر دي ما سره په پریشن کړه دي هغه کا دا نه کوم هغه کا د سین نه او د دې شي نور د جرایم پر وختام کې د هغه دي موږ سره د پټو ولر دي او زه د سپیس ته د دې ټیم ته دا کوم کوم یې چې دوی سره کړی دا کوم خپل د دې پر امر پر اومه کې رئیس دي او موږ هم د ریس کړی په دې کې د کوم پر جوړ کړو او دا حالات یې موږ سره متا او د خپل څه نه دا تاسو ته څنګه دې سپیس دې چیرې دا څنګه هغه چې رئیس نو دا خو چې کوم ځای کې بنایسي چې سره به چې کړی چې د روټي کوم چې شپې دا کار کړه نو خامہ خانه چې ورسې ګورو چې موږ به دوی دی ابو یک کلی کې یې په خوب شاته یو ځای کې چې تاسو ټیکړي نو دا د دې نه بغیر ممکن نه خامہ خانه کې هیڅ څه سره شامل دي تاسو ته د دې مطابق څه څه معلومات او دغه مګ پر اسکر کار نه شته دی په پټه باندې را شي ته کوم باندې مو ته وای واتس اپ باندې مو ته وای بیس بیس سره پدې کې راځي ته وای نو چې کم هغه خلک راځي او ته چا سره کې کوي چې دا نه ماسې پاسې دی ولې مخه ان شاء الله غیر مقامی افراد پدیم مسلو کی ککڑ دی تاسو دای انفارمیشن دی چیرې دی پټی ککڑ بسم الله الرحمن الرحیم سوال بچار دی مهربانی خو کوشن نو کو او دی زمون دا د چې کوم وشي د نو دا په دې کې انن صاحب دې سپلو نه درار دي زمو مقالی خلک خو د بل ځای نه خلک راغنه دي او هو دا وکړي خامہ خاچ یو څه خپل پور کې دی دی او د تر اوسه دې نو دا په پسنیت دی که په کوم انټری نه کړی دا کومه یو طریقه طریقه مې پرچې کیږي دا پرچې نه بس کبدا کوم انټری ونه کړم دا به موږ د کلی خلک پسې راغونډو یو هغه به د کلی نه خپل خپل تر دې مسائل نه جوړي چې سړی روغي راشي انټری وکړي خپل ویریفیکیشن وکړي هغه چرته مغلا نه کوي نو دا خلک چې دا په دغه جامه کې راشي او موږ ته مسائل جوړ کی وس دا درې سلو ورځې موږ ته کوم ټینشن او کوم شپه ورځ موږ روم کړو الحمدللہ موږ خو په خدای پاک کامیابی راکړه ولکه د دې نه محکم د دوه میاشتې محکم دی پولیسو نیولې خپل وس کړو خپل هغه مهنت کړو بیا زمونږ دی مدیران ته زموږ مال تاسو دومره زر وو مکوي
لک دا سړی په دې جیب کې لک سیار شي نو بیا به مونږ ته هم لږ اسانی شي نو دوه سره زر روغه وکړي دا را وځي هغه خپل کار نه پرېږدي په دوه میاشتې وختدلته په دې تاڼه کې خار برآمد کې هر څه تشي ده خو هغه مودې ورسره روغه کړله بیا وتل بیا راته وقوع وکړه نو زما خاص کر دی خپل مودیان کم د چانه چې څه وقوع وشي او غله ټې شي نو چې دوه سره زر تر زره روغه نه کوي فادي صاحب ناقرانی سوال کوو چې تاسو د غیر مقامي افراد او دلته د کنډرو مالکانو خلاف یو لویه کاروایي کړې وه چې په هغې کې 18 افایارې هم درج شوې نو نور داسې څه صورت حال دی مزید به تاسو کوئ چې یاره دا غیر مقامي افراد زموږ لپاره دردسر نه جوړېږي